په د وروستیو کې له موږ سره د سرطان واقعاتو شمېره پورته سوې، یوازې په افغانستان کې نه بلکې په نړیواله کچه باندې ورځ تر بلې د سرطاني واقعاتو شمېرې پورته کېږي، او یو هم علت یې هغه زموږ ستاسې د ورځني ژوند لارې چارې دي چې هغه له کبله زموږ ستاسې وجودونه یې هم د وجود اعضاو یې متضرره کېږي. تر ټولو مهم علت یو زموږ ستاسې د وطن کبابونه دي، کوم چې پر اور باندې پخیږي او هغه دود ورځي، په دې کې په مرور د زمان جذبیږي او بیا موږ تاسو خورو. دوهم علت د ګرمو مشروباتو څښل دي، هغه که چاوي که ډوډۍ، دا ټوله د دې باعث کېږي چې په دوامداره ډول سره د مرۍ چې کوم اپیتیلیم دی یا کومه پروټیکټیو غشا ده هغه په بار بار د منځه وړي.